সাজু বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম নন মুস্তাস সাজু ক্যালকুলেশন অপশন গোর শেবুশ ক্যালকুলেশন অপশন দাসি ওয়াই কাজ সিরাসন দুয়া দুন সর জামা কম ইয়া সর তাকসিম জারবে কম দসে বল সো মলে ওর বানজি রকম দিম সব বল বটাও সর আইটেম নেম দি তল তরাজম অ্যামাউন্ট অন দা জাইল কম ফর এক্সাম্পল সে প্রাইস লিকম আউট দ্যাট টোটাল রাবাস ইন টোটাল ইজ উইকিজ টোটাল কি দরেজ মত আঞ্চ প্রাইস রাবাখলে জারবে কম অ্যামাউন্ট কি দিম সব বটাও লে আইটেম দে তো আমি চে এস ডি ডি অন হার্ড ডিস্ক কো সম পিনজা অ্যামাউন্ট অফ প্রাইস তো আঞ্চ পিনজা সব ٹوٹل سوس بولے دو ہزار او پنجا سو کلکولیشن آپشن دا سو بھائی کچیری د دی فارمولې په ها جز کې کم تغیر راشي نو تاسو ګورئ حاصل اتوماتیک تغیریږي نو کلکولیشن آپشن دوه انتخاب لري یو وای اتوماتیک اتوماتیک په دې معنی کې د فارمولې په جز کې تغیر رالی حاصل اتوماتیک تغیر شي او بل وای مینوال مینوال په دې معنی کلچیر ز په حاصل کې کم په جز کم تغیر راولم په حاصل کې خپل تغیر نه راځي په حاصل کې بس سر کم کار کوم ز به خپل راولم نو زبط شین دی خاکم مینوال بین دی خاکم اوز که در پرملی پا جس کم تغیر را سی پاسل که کم تغیر را لیم ندی را غلی نو آغا بمش پل را ولو سنگ بی را ولو در کالکولیٹ ناو او در کالکولیٹ شیر دلاری نو کالکولیٹ ناو انتخابو نو در پرملی جس با اپڈیر سی اصل بی اپڈیر سی اپڈیر چو تا واوش دی پینز زتا واوش دی یا که زر آسم پرایس تغیر کم اصل بس تغیر سو نه تغیر سو نو کالکولیٹ شیر انتخابو ما نمبر باندې سره کم سي اپډيټ بس نه وي بس دا ور کم نو کوم جواب پر نه دلو کوم زر پر نه دلو پر نه درته حساب ډول ته هم باندې شي کسر یو لیکم ته یو لیکم زر اعظم سوي لیکم ته وامه شي دا غیو زر کا په دا غیو کې نو یو یو جای جمع یو اوس کلکولیشن اپشن سره ولې مینوال دی یعنی زه خپل تغیرم که زر اعظم دلته 50 ویشت ولیکم او دلته او ولیکم او دلته بده جزونه کې هم تغیرات راورم نو تاسو وګورئ جزونو قیمت تغیر کړ دی پاسلون کم تغیر راغل دی نه دی راغلی نو زه یا کلکولیټ ناو انتخابم اصل نه بیا اپډیټ سی او یا کلکولیټ شیټ وهم اصل نه بسر کم سی اپډیټ سی اوس نو کلکولیټ ناو کلکولیټ شیټ بیلنس تو فیر لري کلکولیټ ناو کلکولیټ شیټ بیا تو فیر تر ما بس دالي زه زم ته بل فارمولې جرا کوم مت څلور پنځه ملي کل دی او تاسو سره زربو مې ار عملی چی د عملی ته نه ګورئ شه عملی چی هر عملی کزار به تقسیم ار عملی چی نو څلور پنځه شت کزر اسم اوس پچیس کی تغیرات راو نه مثال دام پنځم پنځه سو پنځم دستا ورته لاسه تغیر سوی دی نه تغیر سوی او دلته به هم راسم د دې پچزونه کې بس تغیرات راولم اصل تغیر سوی دی نه تغیر سوی نو کلکولیټ ناو داسې وای ته وګوره په دې شیټ کې وي که په دې شیټ کې که ببل شیټ کې په هر څه شټونو کې چې که پرملې موږ اجرا کړی وي که جزونه تغیر سوی اصل نه اوسره اپډیټ ک بیا ان د ټول شټونو پرملې اپډیټ دی دا د واړو اپډیټ سولې د دې بشټ اپډیټ سوی دی کنه اپډیټ سوی اپډیټ سوی دی او کلکولیټ شیټ به داسې وای کزر اسم دلته مثال تغیرات راولم دوه دوه د اچلو ندی تغیر سوی اصلي دلته به هم ځین تغیرات راولم او دلته به هم ځین تغیرات راولم ک کلکولیټ شیټ انده خاکم یواز د هغه شیټ پر ملي اپډیټ کیږي په کم کې موږ ولاړ یو د دې اپډیټس و اصل د دې اپډیټ سره د اپډیټ سره د دې اپډیټ سره ودی نه دی د دې لپاره بیا کلکولیټ شیټ انده خاکم دغه د مثال کم سره اپډیټ سره نو موږ تاسو کلکولیټ شیټ اپشن عمومي وظیفه ده چې موږ تاسو کولای شو چې اتوماتیک انتخاب کړئ یعنی کزه به د جز تغیر راولم او اصل په اتوماتیک ډول اپډیټ کیږي او که مینوال انتخاب کوم بیا موږ تاسو خپل اړو او اتوماتیک بیا پر دوه ډول دی یو اتوماتیک عمومي دی چې ټول اتوماتیک دی بل اتوماتیک دی اکسپټ په ډاټا ټیبل نور اتوماتیک خو ډاټا ټیبل کې نه کیږي په کوم ځای کې ډاټا ټیبلز کې ډاټا ټیبلز موږ تاسو ځین ټیبلونه جوړول هغه د لپاره بیا هم دلته چې کله موږ تاسو راځو د اکسل لټاره د ټیبل په شکل ته دوه ټیبلونه لپاره به اتوماتیک نه دی نو ټول اکسل لپاره چې راوړي اتوماتیک دی نو دا د کلکولیشن اپشن وظیفه کلکولیشن اپشن څخه راوړسته پسې موږ تاسو ډاټا لرو ډاټا ټول کار د معلوماتو پر تنظیمولو باندې د معلوماتو باندې د دې ټول کار دی په دې لمړی موږ ته لمړی اپشن چې موږ تاسو لرو په دې ګورې اکثره شان چې دی وسه موږ پرځو به ان شاء الله موږ تاسو مایکروسافټ اکسس کې پر دې باندې کار کوو ګټ ایکسټرنل ډاټا ماته د خارج څخه ځین ډاټا غانی راوړل د کم ځای څخه د اکسس فایل څخه د انټرنیټ څخه د یو نوټ پیډ فایل څخه د شي څخه زرته نوټ پیډ فایل څخه راوړل نوټ پیډ فایل ته پنه شکو مزه بل مړی نوټ پیډ فایل ورته جوړ کوم دلته ریسایکل بین کې وګورم دلته د برستا کلیک ور باندې کوم سوډ بای ټایپ کوم ټایپ کوم دی همدا دی نو نوټ پیډ فایل څه خیر دا معلومه چې چې پکشي کړي زه بل ته وګورم کدل ته و دلته دستا پس نه مزه د لیست ا په نامه سره نوټ پیډ فایل دی امپورټومې نو دلته
بیرازم د وای بچی سر جلسې نور هغه وظیفه د انسان لاله کامو چې ټیکس کاله مېلو ډیلیمیټډ یو خاص سمبول مقرر کړی کوم منظم فصل کړو فهم چې یو خاص سمبول مقرر کړی کم سمبول مقرر کړی ته وایم چې موږ کاما کار کړی نو نیکسٹ او فینیش نو بر موږ ته دماغه ټیبل څخه ډاټا راوخلی چې کوم تاسو په نوټفیکیشن کلیک کړو دلته موږ سبو کې ته وبل کې دا ډاټا اصل کې موږ په کمزای کلیک کړو په ایکسل په یو نوټفیکیشن کې د لیست ا په نام سره په دې نوټفیکیشن فایل کې موږ تاسو سره کوم کړو لیکر دا نوټفیکیشن فایل دی په هغه کې موږ تاسو معلومات لیکو دا د خیر او چیرې ولیکل په ایکسل کې انتخاب ولیکل نو امپورټ معنا انتقال کړ دا رقم نو نور مختلف سرچینې هم لري دغه سرچینو څخه تاسو کولی شئ معلومات را انتقال کړئ ټیبل په شکل لیک شئ یا ضرورت وایم د اکسس ډاکومنټ څخه ارزن دې واکس ډاکومنټ باندې شکوم چې د فرست په نامه سره دې فرست په نامه سره اوپن کوم په کې موږ مختلف ټیبلونه روزو تام چې دا غو ټیبل درته انتقال کړه ډیجیټ په نامه سره هم دا راته راوړ اوکے کوم نو په هغه ټیبل کې چې هر څه ډاټا واغه بټول سبو کې راته انتقال بک دلته به راوړل زای پر زای بک سر مخلص ان شاء الله نو ګټ ایکسټرنل ډاټا مرسته د بهر څخه ډاټا راوړل د مختلف سرچینو څخه باندې شکل سره معلومات راوړل سره د لیزاب ځای کولای شي او بل ګټ ان ترانسفرم پدې کې نو موږ تاسو نه کیوري کار نلرو او دغه څخه موږ معلومات سره کوو او ځینې خاص کیوري کار پر اساس باندې یا دې ټول څخه ان شاء الله اوس موږ تیر به ان شاء الله پر موږ تاسو مایکروسافټ اکسس کې کیوري کار یو دغه نو ټول موضوعات به کوم سال دا وسره وایو او رپیټ د دې لپاره استعمالي چې ګور دغه ټټا خو نه مات کم ځخه راخسته ده د اکسس یو ټیبل ځخه کچیر په اصلي ډاټا کم تغیر راسي اول ته کوم تغیر نه وی راغلی تاسو یو ریفریش وهئ نو برابر دغه ډاټا تاسو ته پنځه کوي باقي باغ کم نه وی تغیر راغلی واغه بیر سر کم سیم وکړ شپږ بجې بسی د می صاحب ډاو زره زما غو نوټ پیډ پاک تغیر راولم لازم د لیست ا په نامه سره نوټ پیډ فایل دی پته کې د می صاحب ډاو دغه جان او عمران رات سره کم کوم ډیجیټ هم دا می ډیجیټ کړ تاسو ګور دلته ډاټا تغیر د جان عمران ډیجیټ سی ودیم نه ډیجیټ سی زره زما د لید درېجم تام چې ریفریش دلته بیا مشته وای نو چې کم سچنه ستا معلومات راغله زره بیا ته پنه کوم دا نو دې سره کوم سوال ریفریش سوال او کنیکشن ماته هغه کنیکشن نو ښکارا کې چې کوم د نور ډاټا او سر لرم زه اوس یو د لیست ا په نامه سره د ټیکس ډاکومنټ سره کنیکشن لرم مته اکسس ډاټا بیس سره کنیکشن لرم نو راته ښکارا کوم نو یو د لیست ا سره بل ډیپرس په نامه سره تاسو کوڅه د کنیکشن لمنځه یوسي نو بیا دې بیا ریفریش نس کولای چې نس کولای سلام ریفریش نس کولای ځکه هغه جلا ډاټا سره د جلا ډاټا سره او یا تاسو کولای چې هغه مو کې تاسو کولای نور معلومات اضافه کړئ نو دا غته چې څه وظیفه ده کنیکشن ضرورت انده کنیکشن لمنځه یوسه نو دې ته مابین تاسو کنیکشن کاته سو که په اصلي ټاکم تغیر اصل به کم تغیر نشي راوستلای ځکه دې کنیکشن مابین ځکه تر کوم سو کاته سو دې کنیکشن لمنځه وړو نو کنیکشن تاسو کولای کاته سو او پر پراپرټیز کې دا ټیبل پراپرټیز دې کنیکشن نو پراپرټیز دې چې دا ټیبل تاسو راوړل چې پدې کې درا نمبر نو سر راسي نه سره کلم نو اتوماتیک ایڈجسٹ کی کنے کنے ویلا ٹائم سیٹ کو دلی انسرٹ سے نیو سیل نو انسرٹ کی نو دنی اپشن دے دغه دا پار دے دے کنیکشن دا اغاس دے اٹا دا پار دغه سره ورسره پسې نو بیا موږ تاسو ایڈیٹ لینک په لیکو کې مرزنه ټینګ کو ان شاء الله دغه موضوعات پاتې سی ودي مثال د کیوریګان او دغه ځنه موضوعات پاتې سی چې هغه موږ تاسو مایکروسافټ اکسس کې ور باندې په سل باس لرو هغه تلته ان شاء الله بس باندې دغه سره ورسره پسې سورت ان فلټر لرو چې ټول موضوع تکراری ده په هم کې موضوع ده ا ټو زد سورت کا زد ټو ام هر کلم چې تاسو ولاړ ساغه ا ټو زد سورت وي یا زه ته ایس اوټ وی یا کسٹم سورت ته انتخاب وکړ کسٹم سورت موږ مخکې ویلو کچیر څو کلم نه وړو ډاټا ولر مې موږ کسٹم سورت کارو او فلټر بٹن تاسو فلټر باندې کار کړی تاسو کوم نمونه ښکارا کوي نو دلته پټی کومار کې نیواز باغ نمونه ښکارا کوي اوی تاسو راځي کلی فلټر ته اپلای فلټر کوي نو فلټر بٹن نو غواړي کنه غواړي دلته ښکارا کولای پټول سي او پات سو اډوانس فلټر اډوانس فلټر تقریبا امداس فلټر غو نه وسپاج راکې خو څه میتود او طریقه جلا ده اډوانس فلټر د دې لپاره موږ تاسو استعمالو چې موږ تاسو په اډوانس داو سره فلټر سره کوم کو جوړې کو د دې لپاره به زرا سم د غو ډاکومنټ بر اخلاص کوم په دې ځغوان چې اډوانس فلټر سبو کوم سره ورسوم د دې فلټر د سره رسول د لپاره به تاسو لمړی کاردار کوم کوي چې لمړی به د کوم ټیبل چې تاسو لري د دې غ انوانونه به کنټرول سی کاپي کوي به بیا به راځي کنټرول وی او بل ځای به پیسټ وي کله چې موږ پیسټ کول هر ځای تاسو غواړئ ته پیسټ وسی کوم سنځ نهسته کله چې موږ پیسټ کول په دوه کتن کې ورځي ډاټا ته اډوانس فلټر اخلاصوي په دې کې تاسو توا انتخاب لري یا ته توای چې تاسو کوم فلټر کوی هغه دې په دې لیست کې وسی بل توای چې کاپی ته انادر لوکیشن زموږ لیست یې بل لوکیشن ته کاپی کوي په ماغه ځکه فلټر وسی زدا وری اول وری پر دې دوه وری موږ تاسو اپلای کوو لمړی وار ځور توام چې پام دې مو کې چې وسی فلټر وسی نو لیست رینج د خپل ساحه ته انتخاب کوي نو توام چې دا زموږ د لیست ساحه کټیریا اصلن کې غوښتل توای یا پسلا سرچ کول توای یا فلټر کول توای نو کټیریا رینج په کوم ځای کې تاسو فلټر کوی هغه صفه نشکې نو تاسو هغه نونو چې د ټیبل د کم کاپی کړو هغه پورته پنه شکې د ایوی خالی را سره یو خالی را بم سره کم کوي سره پنه شبې او اوکې بکې کله چې مدا کار اوکې کې بدون قدم کې تاسو صرف ویو کې
چې څنګه استفاده کوي ریکارډ ماکرو یو ماکرو څه کوي ریکارډ کوي ماکرو ریکارډ ماکرو تاسو اضافه کی نو ماکرو د هر نوم څه کوي او کوي ماکرو ریکارډینګ کله شروع شي د ټایم نه ترازی اډوانس پلان نو ټول اپشن نه په ماګ ډول دی یونیک ریکارډز اونلی دا ټیک مارک په څه کوته پنه شوی کله چې مدا ورته پنه شکه کی بیت ترازو ماکرو سره کم کوو سټاپ وي ماکرو سره کم کنور سټاپ ماکرو سبسول اوس نو د دې لپاره چې تاسو دا فلټر عمل کړئ نور پروسس هم دا ډول تاسو به بٹن جوړوي چې به جوړوي بٹن جوړوي اوس بٹن تاسو په ایکسل کې د نړۍ څنګه اضافه کوي نو بٹن تاسو لمړی باید اضافه کړئ نو بٹن څنګه اضافه کوو راځي فایل مینو ته په فایل مینو کې راځي بل کمانډ اضافه کوم خو د بٹن اضافه کولو میتود هم دا رقم دی اوس بٹن دا د ما اضافه کړ دی په وی مینو کې ما اضافه کړ دی تاسو کولی شئ بل کمانډ زبل ته بل کمانډ دې څنګه اضافه کوم تاسو به کولی شئ بٹن په اندازه شکل اضافه کړئ نو فایل ترازی اپشنز ته یو بار بس دېستا کوم دې بساره اضافه کوم داس نه هر اټم تاسو کولی شئ په خې اضافه کړئ زبراسم کسٹمائز رائے بنتا پا وی مینیو کی مرتاس بٹن پر ناوہ سر کیٹیگری در دا بزا ریمو کم اوزل تک کم بٹن مجھ لروم نہیں درو نوزا غوارن چی دا سو مینی یو اپشن ازا پاکم چاگا مرتا بٹن رو جوڑ چی ساتھ جوڑ کی بٹن رو جوڑ کی نو دیتا پارا جو فائل تم پا فائل کی آزم اپشن تم اف اپشن کې راځم کسٹمائز رائے بند هغه رائے بنونه په خپل خوښه باندې کسٹمائز کوم په دې کې په یو مینیو کې بل نوې ګروپ اضافه کوم نوې مینیو کې درېږم تم چې نوې ګروپ اضافه کوم دې ګروپ ته څنګه مر کوو دا ګروپ انتخاب کوو ترما چې رینیم دلته شنو شته رینیم لري کنه لري ښه نیو ګروپ به اضافه کوم رینیم نه لري دا غته یو دا په تاسو سره څنګه کوي رینیم دې د بل نوم ورکو د مثال په ډول سره مای ډاټا په نام سره څه نام سره مای ډاټا دا ګروپ جوړ شو په څه نام سره مای ډاټا اوس دې ته یو کمانډ اضافه کوم نو کمانډونه ته مختلف کمانډونه سته نو دا غږ ګروپ انتخاب کړئ ګروپ چې مکر انتخاب کړئ برزیل ته کم کمانډ اضافه کوي هر کمانډ تاسو غواړئ اضافه کولای شئ خو دې واځ پاپولر کمانډ سته زبراسن ته انتخاب کوم آل کمانډز ما ټول کمانډونه ښکارا کا ټول څه خو اضافه کوم نو نازل درته درې جوړ توا مچی پلانکای کمانډ ته اضافه کوم په څنامه سره وا کمانډ نو دلته براسو بٹن په پیدا کوم دا دې بٹن پیدا سو نو دا به سره کوم اډ به شکرم اډ کې دا بٹن اډ نو سره کوم یو اوکی به چکه لو کیسونه تاسو کور نه وکي دغري زپاسه د مایټاپ هغه کې موږ بٹن لرو اوس راسي دا بٹن واخلې دلته جوړ کړم مثال په پردې ځای باندې جوړوم دیس از خو اساین ماکرو یو زپا غواړي نو ماکرو به چیرته انتخاب کړم ماکرو باندې تاسو ریکارډ کړو هغه سره کا کوته انتخاب اوکي به اوس دا بٹن تاسو په خپل خوښه باندې یو نمبر ته انتخاب تاسو هم دې په اډ نوم تاسو غواړي ورته کې ما څه نوم کې سرچ اوس اسانه کړی زه ته ماته یو نوم پیدا کړ څه نام سره ورته هم چې دا نور الله په نام سره څه نام سره نور الله سرچ باندې کلیک کو نور لایت سره کوم کی پیدا کړ ډیر آسان اوس به تر ازم کلیپ فلټر پټر پټر کلیرو ته ازم ته چې ما تاغه شګردان ښکارا کې چې پیل دي چې دا پیل دي نو سرچ نه پیل شګردان ټول سره کوم سره ته پیدا نو په هر کلم کې به اوساس کوسي په سنې سرچ شو کې فلټر وکي سورټ وکي یا دا سکول اس داس مشخص نو مور دین دی خاطر د می صاحب دا حضور ته چې احمد ته پیدا کړ څوک ته پیدا کړ احمد کوم احمد ته وایم چې د پلان نومه وحید وي د پلان می چې وی وحید یعنی پیټرن په څو کلمو کې ورته ولیکي پدرو کې کولای شي په څو کې کولای شي نو ډایرکټ مرته هغه احمد پیدا کړ د پلان می چې وی وحید وی یا راځم مرته وایم چې ماته احمد پیدا کړ نو بره په څو احمد مرته پیدا کړ پنځه احمد پیدا کړ ځکه پنځه احمد مرته نو ډایرکټ په څو کلمو کې هم تاسو ورته ولا چې کوم احمد په کوم شکل سره تاسو ته وکي پیدا وی نو دا چې وځي پاو ده اډوانس فلټر وځي پاو ده شکل تاسو کولای شي او بل طریقه هم لري ا دوه طریقہ باندې به موږ د بٹن اضافه کول مزدا کړو نو اس کار سره لاند سوم په دوه میتود کې بيداس وای زرا زم د ټیبل ته فیسټ وم بیا موږ تاسو د فلټر د سر تر سوال لپاره کنټرول سي دا کافي کوټه چلو نه بیا په بل مخه کې حساب کو پیسټ وای مثال د ز پیسټ وم د دې دوه اپشن لپاره به تاسو راځي اول خو د یو خانه پرې شول د یو خالی را سره یو را پرې دو یو ځای بل هم موږ سبق یو ځای د خپل ټیبل د انوان سره کوم پیسټ وای په بل قدم کې په بل ځای راځو اډوانس فلټر ته اډوانس فلټر کې لمړی دا واري به ورته وایم چې کاپي ټانه در لوکیشن زه ځای پر ځای په غلیس کې فلټر نه کوم زه غواړم چې بل لوکیشن ته کاپي کم باقي کې فلټر وکړم نو لیست رینج تاسو لیست کم یو دی ورته وایم چې زموږ لیست هم دا غز موږ لیست دی کرټیریا رینج کرټیریا رینج کې نو هغه سات تاسو ته پنځه کې په کوم ځای کې تاسو سرچ کوي نو هغه به دی خالی را سره انتخاب کوي غیر نه او کاپي ټو په کوم لوکیشن ته تاسو کاپي کوي نو دا غدا پر به هغه لوکیشن انتخاب کوي کله چې تاسو بل ځای کاپي کوي کوم څه نه نسته نو تاسو باغه ان چټرونه انتخاب کوي دون راګانې بور سره انتخاب کوي د اصلي ټیبل څخه زیات وي خو کم نه وي سر مخلاصو راګانې زیات سره انتخاب کوي چې د اصلي ټیبل څخه زیات وي کم نه وي که کم وي بیا تاسو زما سره کیږي که زیات وي کم سره نه لري نو اوکی به کی نو ټیبل برابر واغلی په بل مکه ته به کاپي کی نو په دریم قدم کې به راځو بیرته بیوته یو ماکرو سبق ریکارډ وي ماکرو ټپ نام سره
او دا وره زو ډاټا ته نور ما غاپشن دی اډوانس فلټر کاپی ټو نظر لوکیشن هغه مکه ته برابر دی ما یونیک ریکارډز اونې ټیک مارک کو او به تر زوم ماکرو سره کوم کو سٹاپ وې اوس اسانه یو بٹن جوړو اته یو بٹن جوړ کی اوس پڅو کو ماکرو ټچ مرتاسه سره ریکارډ کړو هغه ورته انتخاب وکې کوې کله چې ما غا ریکارډ کړ نن په خپل خاصه ته خبره چا نن تاسو غوړی ورته انتخاب کی نظر ته نیت نمبر کومه فاینټ څه نمبر کومه فاین اوس نو چې کوم ریکارډ پاندې زو تم هغه شخص ته بيدا کچ نمبر 24 چلو راته فاین باندې کلیک وکي اوس ګوري په غسل ټیبل باندې کار نه لري اوس به دغه وه مو کات باندې چې موږ کاپی ټنر لوکیشن انتخاب کړی په هغه مو کې سر کم کی سرچ کی یا فلټر سره تلسی نو دا د اډوانس فلټر وظیفه ده په دې طریقو باندې تاسو کولای اډوانس فلټر استعمال او پر هغه باندې کار وکړي او کلیر فلټر بیرته فلټر سبا کو کلیر ولته نو کلیر فلټر ضرورت نشته کوم لاست ټیبل فلټر سوي نه دي په دې ټیبل کې موږ اټاش کار کوي او پټي تاسو کولای بل ټام سرچ کی نه هر وخت تاسو کولای مختلف ډاټا سرچ کنټرول ټیبل پکاره چې موږ لیکي ټول ټیبل وښکارا کی دا ته چې موږ ته وښکارا کم نم او ته هم احسان الله وښکارا کړ فاین باندې کلیک وکړه سلام وښکارا سي په سنت باندې پرځو ته هغه سلام وښکارا کړ چې نمبر 24 واه بیا نو پر دوه کلمونه باندې پر نیم او پر سکور باندې ما فلټر وکړ او بیا که څه دې کلیر کړم ساده فلټر وکړ نو بیا به ټول فلټر سبا کې راته ښکارا دي نو دا دا ډوانس فلټر وځي په پسې ټیکسټ کلم ټیکسټ پر کلمونه باندې وړو اسانه موضوع ده کچیر تاسو په یو کلم کې ډیټا ټاولې کې د مثال په ډول ځم نیم فاصله فادر نیم فاصله کلاس فاصله سکور فاصله رزلټ داس یو یو کالم کې مانه ټالي کړل نو ټیکسټ کالم داس وي دا ډاټا واخله په نور کالمونو باندې تقسیم کړ ډلیمیټ ما بیس کې مو یو سمبول کاما داس شکر کړ دا کپیکسټ وي منظم فاصله مو کړو ته ما اوس منظم فاصله وکړی نیکسټ نیکسټ اوس نو دا هر کالم ته کم ډول ډاټا اپلیک په هم نیکټ نمبر داس نمبر پر مټینګ ویلو جنرال دی ټیکسټ دی ډیټ دی سیستم ته تم دا جنرال دی ټول هغه کالم ورته انتخاب وکینش نو برابر زموږ دیو کالم ډاټا واخله په نور کالمونو باندې به تقسیم کړ یا کزر اعظم پدې شکر تاسو کولای شئ کارو کې نیم لیکم کاما فادر نیم لیکم کاما کلاس لیکم دا واری په کاما سره جلا کړی بشي سره جلا کړی په کاما سره جلا کړی زرا زم ورته وام چې ټیکسټ کالم ډلیمیټډ ما بینس کې مو یو سمبول کړ کړی دي کم سمبول ورته وام چې کاما نیکسټ هغه د ټایپن ورته انتخاب یو فینیش کوي نو بر بده کالم 18 واخلی په نور مختلفو کالمونو باندې به تقسیم کوي و به وشي دا هغه سره سره مو ډوپلیکیټ پلس فیل ګور تاسو په هم نیو کې وایرو چې تاسو ډاټا ته فارمټ جوړوي په لیست ډاټا باندې موږ هغه فارمټ اپلای کوو پلس پیس خصه پاتې کوو ریموو ډوپلیکیټ ډوپلیکیټ لمن جوړي ډوپلیکیټ په سمانه سره په دلیز کې دای ګورم دا سنمنو چې مثال دی یو څه اضافه و راغلی واغه ټول ډیجیټي واځي د نمبر څه پېژدي مثال احمد موږ پنځه نه پارلرو نو پنځه څه خمر څو نه پېژدي یو دنه نو ریموو ډوپلیکیټ سره ځو په کم کالم کې وګورم نو په ټول کالم کې دی کوز دم ان سلیکټ ال یو واځ مرته په کم کالم کې وګور پنیم کې نو یو کې نو دی وایم سپارټ ډوپلیکیټ پیدا کړل او تل سونی کولې غالي استاد سوګوري که احمد پنځه نه یو دغه څه نه پېژدي یو دنه هر کالم کې تاسو کوز ډوپلیکیټ لمن ځي او داغه سره وسه پسې ولټیشن رول په هم نیک ګوري شابه شتا سې وشي ویلم زبره سم دغه هډرونه برا واخلم کنټرول سیل به کافی کم ولبې په دې نشي کې کنټرول یې فیسټ په هم نیک ګوري تاسو شي ولل ته نمبر فارمټینګ تاسې یو نمبر فارمټینګ یو سل لپاره انتخاب چا په کلیک کړنه لیکو یا ټیکس سه بل څه بښلی خو دلته هغه خبر داسې مثال ک تاسو نمبر دې انتخاب کړ نمبر بښلی کله اسمه ټیکس نه بکس لیکل اسوي کیا لیکل کې دی ونه لیکل کې دی لیکل کې دی هغه شپکش کې خو صرف د ځانګړي جده پر د نمبر د پاره اوس دلته ډاټا والډیشن والډیشن شرط وایي چې ول کېږي شرط یو کنډیشن وي والډیشن تقریبا دواړه سیم نه در خو څه د فیر لاسه پکشستا ډاټا والډیشن به تاسو سره نه انتخاب وي او هغه ته وایي زه دغه ډاټا بکش اجازه ورکوم نو نو کم ډاټا ته جذب کړي هغه پرېږدي هغه څخه بغیر بل هیڅ اجازه نه وکړي نو زه دا کلاس یا پیسلا باندې د سکور کلم ته انتخابوم د ډاټا والډیشن باندې کلیک کوم اوس اني ولې هغه چې زه وړه غي اجازه استه زړتم چې ټول اجازه نسته زه غواړم چې واز یو ډیسیمل نمبر ډیسیمل نمبر از مرته ساتي نمبرونه چې باغ کې اشاریه عدد د ټول عدد نه اتلای شي د ډیسیمل نمبر وای نو ډیسیمل نمبر چې کوم بیتوین هغه باید دوه دوه په بیس کې وي څو څو ورته وایم چې یا ورته وایم چې دا کوم باید بس بیتوین سي دي ورته د صفر او څه بات ما بنس کې وین د سل اوکي کوه اوس دې ما شرط ورکین زه ولادت لیکل سم د صفر او د څه ما بنس کې د سل ما بنس کې که زه راسم سل ولیکم کوم څه نستان صفر ولیکم کوم څه نستان نسته که یو سړی ولیکم بیا به خمر نه پېږی ډاټا ولیکم اوس مرجع نه درو چې یو سړی ولیکم په خاطر دې چې ما جذب کړو د سل باید څه څه پرې وي د سل پر څه خطر سل پرې سمې شګه خلاصو
نو زه هر عدد لیکلاسم بغیر هغه عدد څخه چې سل څخه غټ وي او هغه عدد چې صفر څخه کوچنی وي. یا زه د لیو ډاټا والیډیشن باندې کلیک کوم ورته وایم چې زه لیست اجازه ورکوم. کم لیست ورته وایم ته په دې کلاس کې وګوره ورډ کاما اکسل کاما اکسس کاما پاور پوینټ. نو دغه څلور کلاس کې ولیکل سل دې اجازه ورکړه دې څخه بغیر به هیڅ اجازه مور کوم. نو په کاما سره غلی سور جلا کوم. نو زه دلته یوازې د ورډ اجازه لرم یا په دې لیست کې تاسو کولی شئ تاسو انتخاب کړئ. د لیست را خلاص کړئ نو بیا بل ځای کلیر کړم. د لیست را خلاص کړئ ورته وایم چې اکسس اجازه ورکوم. دې بل درته وایم چې پاور پوینټ ورکوم. د بل درته وایم چې سیشن کوم ورډ ورکوم. نو هر یو تاسو کولی شئ بغیر له دوغو څلور څخه ماسه بل هیڅ اجازه تاسو نه لرئ. یا زه هم په ریزلټ کې درېږم ډاټا والیډیشن ته ورته وایم چې زه په دې کې ډیټ او تاریخ ته اجازه ورکوم. کوم تاریخ ته چې بټوین سي نه هغه ټول د کنډیشن پرمټینګ شرطونه وو. یا ورته وایم چې زه غواړم ټایم ته اجازه ورکوم ټایم باندې شي کسه او ټیکس لین د خط اوږدوالی زه ورته وایم داسې یو خط اجازه ورکوم چې څو څو مابینځ کې وي د لاس او د شلف مابینځ کې وي. یعنې د لاس هر په څخه کوچنی نسي زتله او د څو هر په څخه غټ نسي شو څه زتله څو څخه څو مابینځ د شلف مابینځ. یعنې داسې یو عدد زه وایم اجازه ورکوم چې د لاس څو څخه کوچنی وي غټ وي او د شلف څخه کوچنی وي. یعنې هر کونه لینت معنا د ټیکس اوږدوالی څو هر په وي باید یا د لږ څخه اضافه وي یا د شلو څخه څه رقم وي کم. دغه رقم تاسو کولی شئ مختلف نور شرطونو ته هم اجازه ورکړئ. هول نمبر بیا یوازې مکمل نمبر نه ګورئ. یو ډیسیمل نمبر نه بل هول نمبر. په هول نمبر کې مکمل نمبر تلای شي اشاریه نمبر نه سپک شت لري او په ډیسیمل کې تاسو اشاریه او هر ډول عدد کولی شئ ولیکئ. نو دا د ډاټا والیډیشن هر ډول شرط تاسو دوه ټکي دغه څخه بغیر به بشي اجازه تاسو نه لري چې بخښ ویلي یوازې دغه شی اجازه تاسو لري او دغه څخه راورسته پسې دته د دوه شرطونه هم لري چې ان شاء الله بیا پر روان درس کوي چې یو انپټ الرټ دی او بل ایرر الرټ دی. هغه به ان شاء الله بیا سبا د خیر.